د نارملایزیشن لپاره دویمه مهمه موضوع هغه فنکشنل ډیپنډنسي ده. Functional dependency are used to formally measure how good a relational design is. موږ وایو چې موږ سره یو ریلیشنل ډیزاین څومره ښه دی، نو موږ سره بهترینه خبره دا ده چې موږ په فنکشنل ډیپنډنسي باندې پوه شو. فنکشنل ډیپنډنسي په دې معنی چې یو نن پرایم اټریبیوټ څومره زموږ په پرایم اټریبیوټ باندې ډیپنډنټ دی، دې ته موږ فنکشنل ډیپنډنسي وایو. وروسته به مثالونو کې ښه پوه شو چې فنکشنل ډیپنډنسي څه ته وایي. که تاسو دلته دغه ته وګورئ، موږ سره اکثره وخت په داسې شکل باندې موږ ښیو چې وای زموږ سره فنکشنلی ډیپنډنټ دی په ایکس باندې. کیدای شي وای کې یو اټریبیوټ وي ایکس کې یو وي، کیدای شي وای کې زیات وي ایکس کې هم زیات وي، کیدای شي وای کې ډېر اټریبیوټ وي په ایکس کې یو وي. خو هر وخت کې به موږ کوشش کوو چې ایکس سایډ کې به موږ سره پرایمري کې وي یا پرایم اټریبیوټ به وي، او په وای کې به نن پرایم اټریبیوټ عام اټریبیوټ وي. نو موږ وایو چې موږ سره د وای اټریبیوټ څومره فنکشنلی ډیپنډنټ د ایکس په اټریبیوټ باندې دي. زموږ اصل موخه هم همدغه ده چې موږ سره باید داسې یو ټیبل وي چې هغه اټریبیوټ چې هغه نن پرایم اټریبیوټ دی، عادي اټریبیوټ دی، موږ سره څنګه وي، موږ سره فنکشنلی ډیپنډنټ وي په چا باندې، په هغه اټریبیوټ باندې چې موږ سره پرایم اټریبیوټ دی. که تاسو د مثال ته وګورئ، موږ سره یو ټیبل دی، اگزامپل 1 امپلوي ډپارټمنټ په نوم باندې. دې کې موږ سره څو ډیپنډنسیانې دي. په دې کې موږ سره پرایمري کې اس اس ان دی، ځکه دا انډرلاین دی. امپلوي نیم دا فنکشنلی ډیپنډنټ په اس اس ان باندې، ځکه اس اس ان هم د امپلوي لپاره پرایمري کې ده، دا د امپلوي نیم دی. برډیټ هم چنان دا هم په اس اس ان باندې فنکشنلی ډیپنډنټ دی. اډرس هم په دې باندې فنکشنلی ډیپنډنټ دی، او ډپارټمنټ نمبر هم په اس اس ان باندې فنکشنلی ډیپنډنټ دی. ستونزه نشته. خو ډپارټمنټ نیم او ډپارټمنټ منیجر اس اس ان دا دواړه په ډپارټمنټ پورې اړوند دي. دا دواړه فنکشنلی ډیپنډنټ په ډپارټمنټ نمبر دي، په ډپارټمنټ نمبر چې کوم دی هغه په اس اس ان باندې ډیپنډنټ دی. نو موږ سره دلته څو فنکشنلی ډیپنډنسیانې راځي. ای نیم چې کوم دی دا فنکشنلی ډیپنډنټ په اس اس ان باندې دی، اډرس هم په اس اس ان باندې دی. خو ډي نیم چې دی په ډي نمبر باندې دی، یا ډي منیجر اس اس ان هم په ډي نمبر باندې دی. نو دغسې حالت ته موږ فنکشنل ډیپنډنسي وایو. که تاسو دلته مثال وګورئ، یو بل مثال دی. موږ سره فرست نیم دی، فرض وکړه احمد، دا موږ سره فنکشنلی ډیپنډنټ په دوه شیانو باندې دی. دغه فرست نیم موږ سره وای دی چې مخکې موږ مثال کې ویلي، او یونیورسټي او سټوډنټ آی ډي دا ایکس دی. دغه فرست نیم چې کوم وای دی دا باید فنکشنلی ډیپنډنټ په دې دواړو باندې وي. که په یو ډیپنډنټ وو په یو نه وو، بیا موږ سره صحیح ټیبل نارملایز شوی نه دی. ځکه که چېرته موږ سره په یو پوهنتون کې د سټوډنټ آی ډي فرض وکړه یو نه شروع کړو تر 10,000 پورې ده، د یو کس سټوډنټ آی ډي ده 500 او د دې کس نوم احمد دی، او دا یونیورسټي ننګرهار یونیورسټي دی. نو هغه کس چې احمد نومیږي په ننګرهار یونیورسټي کې سټوډنټ آی ډي 500 ده، خبره صحیح ده. او که چېرته خراسان کې یو بل شاګرد دی هغه هم احمد نومیږي، د هغه هم سټوډنټ آی ډي 500 ده، بیا نو یوازې سټوډنټ آی ډي کار نه کوي. دې لپاره موږ یونیورسټي هم ورسره اخلو چې هغه خراسان کې 500 آی ډي ده د احمد، او دا د ننګرهار پوهنتون کې 500 آی ډي ده، نوم یې احمد دی. نو داسې حالت ته موږ فنکشنل ډیپنډنسي وایو. که د بل مثال ته تاسو وګورئ، په دې کې موږ سره درې ډیپنډنسیانې دي. لومړی موږ سره اس اس ان او پروجیکټ نمبر دا دواړه پرایمري کی دي. او که زه اورز وګورم، ساعت چې کوم دی دا په دواړو باندې فنکشنلی ډیپنډنټ دی. دا ویکټور علامه راغلې دواړو خواته بیا ساده علامه ده، ځکه یو کس چې اس اس ان فرض وکړه 10 دی، په هغه پروژې چې هغه نمبر یې 15 دی، په دې به 10 ساعته کار کوي. نو دا هاورز په دې دواړو باندې فنکشنلی ډیپنډنټ دی. امپلوي نیم صرف او صرف په اس اس ان دی، ځکه اس اس ان د امپلوي پرایمري کی ده، امپلوي نیم هم یوازې او یوازې اس اس ان سره کار لري. او پروجیکټ نمبر او پروجیکټ لوکیشن دا به صرف پروجیکټ نمبر سره کار لري. نو موږ سره دې کې درې فنکشنل ډیپنډنسیانې شوي چې هاورز په دواړو باندې دی، ای نیم یوازې په اس اس ان باندې دی، او پی نیم او پی لوکیشن په پی نمبر باندې. نو داسې حالت ته موږ فنکشنل ډیپنډنسي وایو چې زموږ نن پرایم اټریبیوټ په پرایم اټریبیوټ باندې څنګه وي، ډیپنډنټ وي. راځو موږ مخکې فنکشنل ډیپنډنسیانو کې هر وخت کې دا کوم چې رایټ هینډ سایډ دی دا به هر وخت کې فنکشنلی ډیپنډنټ وي په چا باندې، په لیفټ سایډ باندې، په چپ خوا باندې. یا د چپ سایډ والا دا به ډیټرماین کوي، دا به راته ښایي چې کوم رایټ سایډ یا ښي سایډ والا دی. که تاسو دلته وګورئ، موږ سره دلته یو ټیبل دی، په دې کې یو کس سمیت چې کوم دی هغه ډیټا سټرکچر درس ورکوي. ډیټا سټرکچر اوس فنکشنلی ډیپنډنټ په سمیت باندې دی. خو که یو سړی وایي چې یو سمیت ډیټا سټرکچر درس ورکوي، او هغه چې کوم کتاب ټیچ کوي د هغه ټکسټ د هغه
ټایمز نیو رومان دی یا مارتین دی یا برټران دی دا خبره صحیح نه ده. زمونږ ټیکس سره څه کار دی؟ زمونږ کتاب سره کار دی چې سمیت ډیټا سټرکچر تدریس کوي. هغه ټیکس په دې باندې فنکشنلی ډیپندنت نه دی، خو ډیټا سټرکچر چې کوم دی په سمیت باندې فنکشنلی ډیپندنت دی. نو که چېرته زه ټیکسټ هم راوړم هغه بیا زه یو بل ټیبل جوړم، بوک یا کتاب یا کورس به لیکم چې کورس چې کوم دی هغه بوک چې کوم دی بوک نوم دا دی او هغې ټیکسټ دا دی، پیجز یا پیج نمبر یې دومره دی. خو که زه د یو استاد خبره کوم نو زه به وایم چې سمیت استاد دی او هغه کوم مضمون تدریس کوي ډیټا سټرکچر، هغه ټیکسټ سره زما کار نشته. سیټ اف فنکشنل ډیپندنسي که چې د موږ سره یو نه زیاتې ډیپندنسي وي هغې ته بیا موږ سیټ وایو. که هغې کې دوه وي درې وي څلور وي چې یو نه زیاتې وي هغه موږ سره سیټ دی. که تاسو دلته وګورئ موږ سره یو بل ډیپندنسي ته هغه ته انفر فنکشنل ډیپندنسي وایي. دا په داسې یو ډیپندنسي ته وایي چې یو فرض وکړه یو اټریبیوټ په بل اټریبیوټ باندې ډیپندنټ وي، هغه بیا په بل باندې وي. نو دغه اول په دریم په لومړي باندې ته موږ انفر ډیپندنسي وایي. لکه که زه مثال ووایم چې یو ملک د یو بل چا غلام دی او هغه بیا بل ملک د ځان غلاموي، نو هغه دریم ملک چې کوم دی هغه ډایرکټ اول ملک باندې دا د هغه غلام دی. که دې مثال ته تاسو وګورئ منیجر اسسن زموږ په ډپارټمنټ نمبر باندې فنکشنل ډیپندنت دی او بیا منیجر فون چې کوم دی په د منیجر اسسن باندې ډیپندنت دی. دا معنی چې یو ته لاس ورکړی هغه بل ته، یا یو په یو تکیه کړی هغه په بل تکیه کړی. بیا که زه دریم وګورم چې د منیجر فون چې کوم دی په ډپارټمنټ نمبر باندې چې هغه اول دی دا انفر ډیپندنسي ده، یا ځینې وختونو کې ټرانزیټیو ډیپندنسي ورته وایي چې یو کس په یو تکیه کړی هغه په بل تکیه کړی، هغه اخرنی په اولني باندې چې تکیه موږ وایو یا دې ډیپندنسي ته موږ انفر فنکشنل ډیپندنسي وایو. چې موږ سره په دې کې وبخئ دې کې ځینې رولز دی به موږ ته راځي. یا دلته یو بل مثال هم دی دا هم در سره وګورئ، یو بل مثال هم شته دی. نو موږ راځو دغه په عمومي شکل یا نوټیشن چې موږ ښایو په ریاضیکي بڼه کې یا چېرته چې کتاب کې ورسره مخامخ شئ که داسې یو حالت تاسو ګورئ اف باندې موږ ښایو هغې نه وروسته خط دی بیا هم ایکول علامه دی. دا موږ سره فنکشنل ډیپندنسي راښیي چې وایي چې څومره اټریبیوټ دي د وایي په سیټ کې دا ټول فنکشنلی ډیپندنټ دي په چا باندې؟ په ایکس باندې. د دویم حالت کې وګورئ زیډ چې کوم دی یو دی، دا زیډ فنکشنلی ډیپندنت دی په ایکس وای دواړه باندې. لکه څنګه چې هلته سټوډنټ نیم و په یونیورسټي او سټوډنټ آی ډي باندې فنکشنلی ډیپندنټ نو که د ایکس او وای نه یو لرې کړو بیا زموږ ډیپندنسي قایمه نه پاتې کېږي. ډیپندنسي معنی تکیه کول چې په چا یې تکیه کړی په چا یې اتکا کړی. دې لپاره ځینې ریاضیکي رول دي، سیټ اپ انفرنس رولز دي، شپږ رولز دي. نو که د چا ریاضي لږ قوي دا به ورته ډېر اسانه وي، او که ریاضي د چا لږ سخت دی کېدای چې په دې په اول ځل باندې سر خلاص نه شي. خو که لږ متوجه شئ لومړی چې کوم رول دی هغه ته ریفلیکسیو رول وایي. ریفلیکسیو رول یا آی آر ون چې کوم سیټ اپ انفرنس رولز دي موږ وایو چې که چېرته وای سب سیټ د ایکس دی ان ایکس موږ سره عمومي سیټ دی اصلي سیټ دی او وای د دې فرعي سیټ دی. نو موږ ویلی شو چې وای فنکشنلی ډیپندنټ په چا باندې دی؟ په ایکس باندې. ولې؟ ځکه وای د هغې فرعي سیټ دی. نو فرعي سیټ هر وخت په اصلي سیټ باندې څنګه وي؟ تکیه کړې وي. دا رول خو منو، دا خو عامه خبره ده، په دې ټول پوهېږو. کله چې په دې پوهېږو بیا دویم را سره هم منئ. دویم رول ته موږ اګمنټیشن رول وایو. اګمنټیشن رول په دې باندې که زه وایم که چېرته زما وای چې کوم دی دا فنکشنلی ډیپندنټ په ایکس باندې دی یا وای زما په ایکس باندې تکیه کړې ده نو زه دواړو خواو سره یو بل عدد اضافه کولی شم. دې سره مې چپ خوا سره مې هم زیډ اضافه کړه ښي خوا سره نو زه ویلی شم چې وای زیډ زما چې دی دا فنکشنلی ډیپندنټ په چا باندې دی؟ په ایکس زیډ باندې. ځکه په ریاضي کې موږ ویلی شو چې له دواړو خواو سره عین عدد موږ اضافه کولی شو. صحیح ده. دا د ریاضي یو رول ده چې هغه ته اګمنټیشن رول وایي. دریم چې کوم رول دی هغه ته ټرانزیټیو رول وایي. لکه مخکې چې موږ په انفرډ ډیپندنسي کې ویلې وبخئ ټرانزیټیو رول موږ داسې وایو چې که چېرته ما سره زاید په وای باندې فنکشنلی ډیپندنټ وي او وای په ایکس باندې فنکشنلی ډیپندنټ وي نو موږ ویلی شو چې زید ډایرکټ په چا باندې ډیپندنټ دی؟ په ایکس باندې. ځکه زید په وای باندې و وای په ایکس باندې، نو موږ ډایرکټ ویلی شو چې زید په چا باندې ډیپندنټ دی؟ په ایکس باندې. څلورم چې کوم رول دی دې ته پراجکټیو رول وایي یا ډیکمپوزیشن رول ورته وایي. پراجکټیو رول کې موږ دا وایو که چېرته زمونږ وای زید دواړه یو ځای په ایکس باندې ډیپندنټ وي
نو یوازې وای هم په ایکس باندې څنګه دی ډیپندنت دی یا یوازې زیډ هم په ایکس باندې څنګه دی ډیپندنت دی ځکه وای او زیډ دا دواړه په چا تکیه کړی په ایکس باندې نو دا ویلی شو چې یوازې وای هم په ایکس تکیه کړی یا یوازې زیډ هم په ایکس تکیه کړی اوکې دې ته ډیکمپوزیشن یا پروجکټیو رول وایي پنځم چې کوم رول موږ سره دغه ته یونین یا اډیټیو رول وایي دا د جمع حالت دی که چېرته وای په ایکس باندې ډیپندنت دی او زیډ هم په ایکس باندې ډیپندنت دی دا ویلی شو چې وای او زیډ دواړه په ایکس باندې ډیپندنت دی دا خبره هم سټیټ فارورډ ده دا خبره هم کلیر ده ځکه وای هم په ایکس باندې ډیپندنت ده او زیډ هم په ایکس باندې ډیپندنت ده نو وای زیډ دواړه چې کوم دی په ایکس باندې څنګه دی ډیپندنت دی ته یونین رول وایي چې زیډ او وای موږ سره یو ځای کړو اډیټ یې وکړو یونین مو ورکړه او په ایکس باندې دواړه ډیپندنت دي اخرنی چې کوم رول دی شپږم رول هغه موږ سره سوډو ترانزیټیو رول دی سوډو ترانزیټیو رول په دې معنی چې که چېرته وای ما سره په ایکس باندې ډیپندنت دی او زید په ډبلیو وای باندې ډیپندنت دی نو زه دا ویلی شم چې زید ما سره په ډبلیو ایکس باندې هم څنګه دی ډیپندنت دی که ریاضي کې لږ دې باندې کار وکړه دې ته قیمتونه ورکړه ډېر ساده وای په ایکس باندې ډیپندنت دی دا خو شو چې وای په چا باندې ډیپندنت په ایکس او زید په ډبلیو وای دواړه باندې ډیپندنت دی زید په چا باندې په ډبلیو وای نو زه ویلی شم ډبلیو به هغه سایډ ته ایکس خواته وړو زید چې کوم په ډبلیو وای ډیپندنت نو زه ویلی شم چې زید ما سره په ډبلیو ایکس باندې هم څنګه دی ډیپندنت دی